د ژمن راډیو تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله ده تاسو به ټول روغ او د صحت په کالیو کې یاست. درنو لیدونکو تاسو ګورئ د درملنې خپرونه. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع خوارځوکۍ یا سوی تغذیې ته ځانګړې شوې ده. دا چې خوارځوکي څه ده، ولې رامنځته کېږي، نښې نښانې یې څه دي او څنګه کولی شو د دغې ناروغۍ مخنیوی وکړو. په همدې تړاو راسره په خپرونه کې ډېر قدرمن میلمه ډاکټر صدیق الله صدیقي میلمه ده. ډاکټر صاحب تاسو ته په خپرونه کې ډېر ښه راغلاست وایي او ستړي مه شئ. مننه کوم تاسو نه هم ډېره مننه چې ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته د خوارځواکۍ په ارتباط خپل زحمت باسئ او یو څه اندازه معلومات ورکوئ. ډېره مننه ډاکټر صاحب محترم. لومړی پوښتنه، خوارځوکي یا سوی تغذیه څه شي ته وایي او په څه ډوله ده؟ خوارځواکي عموما چې دا د ملکونو په ارتباط یو څه فرق لري، خو عموما چې موږ په افغانستان کې ډېره مروجه اصطلاح ده د ماشومانو د خوارځواکۍ لپاره چې استعمالوو، هغه دا ده چې کله د بدن ضروري مواد کم شي لکه پروتین، انرژي، ویټامینز، منرالونه، کله چې د دې کمښت د ماشوم په وجود کې راشي نو د دې ته بیا موږ خوارځواکي وایو یا سوی تغذیه. ډېره مننه ډاکټر صاحب. د خوارځواکۍ تر ټولو عام لاملونه کوم کیدلی شي؟ د خوارځواکۍ لاملونه خو ډېر دي او مختلفو کتابونو په مختلفو شکلونو سره لیکلي دي، خو چې موږ عموما لاملونه د دغې یو څه اندازه خپل اورېدونکي ورسره اشنا کوو، هغه دا دی چې د دې لپاره یو کافي منظم غذایي رژیم برابرول دي. که چیرې یو ماشوم دپاره په منظم ډول سره غذایي رژیم ترتیب نشي چې په هغې کې پروتینونه، منرالونه او داسې نور د ضرورت مواد پکې شامل وي، هغه برابر نشي، نو دا یې خاص لامل دی. بل دا دی چې هغه غریب کورنۍ دا هم یو د لامل کیدی شي چې ماشوم سوی تغذیه رامنځته کړي، او بل دا د مور ناپوهي هم کیدی شي، او بل د غذایي رژیم مناسب نشتون ډېر زیات علتونه لري، خو په افغانستان، اندونیشیا، پاکستان کې زیات علتونه دا دي چې یا میندې نه پوهوي یا په صحیح طریقه سره ته تغذیه نه برابرېږي، او یا فامیلي کورنۍ اقتصادي ستونزې وي چې ته په کافي اندازه سره خوراکي مواد نه برابرېږي، نو خاص لامل دا دی چې دی بیا په سوی تغذیه باندې اخته کېږي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. آیا یوازې د خوړو نشتوالی خوارځوکي رامنځته کوي که نور لاملونه هم شتون لري؟ خوارځواکي چې دا یو کاز یا سبب کیدی شي چې کله غذایي رژیم منظم نه وي، نو بالکل به دا ماشوم سوی تغذیه رامنځته کوي، یا به په عامه اصطلاح چې پیسیم یا پروتین مال نیوټریشن موږ ورته وایو بالکل رامنځته کیدی شي. خو داسې فامیلونه هم شته چې اقتصادي وضعیت پوره برابر ده، په کورنۍ کې کوم غربت نشته، غذایي رژیم پوره برابر وي، خو بیا ماشومان چې کیدی شي PCM یا سوی تغذیه کیدی شي هغه زیاتې ناروغۍ دي، لکه تا و چې بغیر لیدې خوراکي موادونه بل شی هم کیدی شي، بالکل کیدی شي. هغه دا ده که چېرته یو ماشوم ته بار بار اسهالات کېږي، بار بار سینې تکلیفونه پیدا کېږي، یا دې ته ورته نوره ناروغۍ پیدا کېږي، دا د دې لامل کیدی شي چې سوی تغذیه شي یا غذایي رژیم دا مختل کې بالاخره په PCM یا پروتین مال نیوټریشن باندې ناروغۍ باندې اخته. ډېره مننه ډاکټر صاحب. ولې ماشومان او امیندوارې ښځې د خوارځوکۍ له خطر سره ډېر زیات مخ وي؟ امیدوارې ښځې خو په دې باندې دومره ویلی شم چې امیدوارې ښځې په افغانستان کې بالخصوصا ووایم چې اکثریته فیصدي د علمیت دومره لوړه نه ده چې هغې میندو دپاره غذایي رژیم ترتیب او برابر شي، ځکه یو خو دا چې مور خپل غذایي رژیم ته ضرورت لري چې ښه منظمه غذا وخوري، دویمه غذا هغه ماشوم چې دی په خپله خېټه باندې لري، د پلاسنټا لارې دې ته نیوټریشن رسیږي، هغه دوهمه غذایي مواد غواړي چې ماشوم دپاره ده او ضرورت ده ورته، نو یوازینی عامل دا کیدی شي چې زموږ تاسو د وطن یا زموږ تاسو د افغانستان خلک
دومره عامه پوهاوی نه لري څومره چې په نورو هېوادونو کې علم پیشرفت کړی ده چې غذایي رژیم د یوه امیدوارې ښځې لپاره چې کافي دغه برابر کړي. بالکل. ډېره مننه ډاکټر صاحب. د ماشومانو او لویانو ترمنځ د خوارځواکۍ نښې او پایلې څه توپیر لري؟ عموما د دې په ارتباط به زه دومره ووایم چې ماشومان خو زما مسلک ده، لویانو کې به یو څه اندازه چې معلومات لرم هغه به درسره شریکم. په ماشومانو کې ښې لومړنی علایم دا دي چې بار بار زه په خپل کتنځای کې هم ورسره مخامخ کېږم چې والدین کله موږ ته یو ماشوم راولي د دې نه شکایت کوي چې زما ماشوم وزن نه زیاتېږي، رنګ یې زیړ دی، رنګ یې وچ غوندې ده، بیخي په غزلاتو باندې بالکل په هډوکو باندې غوښه نه لري. نو دا هغه علایم دي چې خوارځواکي ماشوم کې ډېر ثابت لیدل کېږي. ویښته به یې نري وي، زر به ماتېږي، وزن به نه اخلي، وده به نه کوي، او عمر به یې زیاتېږي، وزن به ورسره نه اخلي. نو کله چې د داسې ماشومانو بدن ته ګوري، وجود ته ګوري، خالي هډوکي ښکاري، بیخي رنګ یې ډېر خاب ښکاري که نه، په رنګ کې سرواله بالکل نه وي موجود، وچ پوست ښکاري، نری پوست ښکاري. نو دا هغه نښې یا ښه علامې دي چې په ماشومانو کې ښکاره کېږي. د لویانو په ارتباط به درته ووایم چې امیونټي کمزوري وي، بالاخره د دې ناروغۍ سره هم دی ډېر مقاومت نه شي خدای، او انرژي کافي اندازه نه لري، او کومه تقاضا د روزانه اکټیویټیز یا د فعالیت چې وي هغه په هغې کمزوري وي، مناسبه غذا شتون نه لري، او مناسبه غذا شتون نه لري. نو ضرور ده چې دا څه فرقونه به لري، ولې په ماشومانو کې چې دا تغذیه چې دا چې منظمه وي، برابره وي، بیا به دا نښې نه وي پکې، لکه موږ مخکې چې تکرار کړي چې وزن به برابر وي، وده به ښه کوي، دماغي اکټیویټي به بالکل برابره وي. د دې سره په څنګ کې کوم ټول فیزیولوژیک فنکشن چې دي دا به ډېر ښه وي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. یو بله ډېره مهمه پوښتنه ده، د خوارځواکه ماشوم د پېژندلو لپاره کومې فزیکي نښې باید پام کې ونیول شي؟ مخکې شاید موږ یو یادوري کړې وي چې خوارځواکي ماشومانو نښې دا دي چې دا ټو ټایپس راځي، یعنې یو ته موږ کوشیرکور وایي، بل ته یې مارسموس وایي. د دغې ټوله خوارځواکي په موږ کې یو ده، خو په دوه برخو باندې ویشل کېږي. موږ اکثریت داسې ماشومان چې کله مارسموس موږ ورته وایو تداوي کوي، په دغه ماشومانو کې اکثریت وخت لپاره یو څه اندازه وزن یې کم وي. مخکې مې یادوري وکړه، او بل بدن یې ټول داسې سکلیټ هډوکه غوندې ښکاري، غوښه پرې نه وي، موږ غزله ورته وایو. او درېیمه خبره دا ده چې پوستکی چې دا وچ وي، نری غوندې وي، بدن یې مکمل د پوستکي رنګ یې زیړ ښکاري. او د کوشیرکور کوم ټایپس چې دی چې موږ ډېره ثابته نښې پکې ښکاري، په دې ماشومانو کې پړسوب ښکاري، خو په ځانګړي ډول یې دغه پړسوب په کومه ساحه کې ښکاري؟ په خپو کې او په آربیټل، یعنې په مخ کې ډېر ښکاري، دا یوه خبره. او دوهمه خبره دا ده په پوټکي باندې زخمونه ښکاري، اکثریت وخت لپاره داسې تور داغونه، داسې وون پکې ښکاري. وون موږ دې ته وایو چې پوستکی زخمي شوی غوندې وي، هغه دفاعي سیستم یې کمزوری وي، که دیوال سره ولګېږي یا نور حالاتو سره تصادمي ټکر سره مخامخ شي، دومره ښه امیونټي نه ښیي لکه یو روغ ماشوم چې ښیي. او بل خبره دا پکې وي چې په کوشیرکور کې رنګ ویښتان و رنګ یې زیړ وي، کوم طبیعي کلر چې وایي د لاسه ورکړی وي، زر ماتېدونکي وي، نازک وي. د خوارځواکۍ د مخنیوي لپاره د یوې سالمې کورنۍ خوراکي تګلارې باید څه وي؟ نو عموما تاسو ته به پته وي که چېرته یو څوک څه اندازه تعلیم ولري او یو پوهه ولري، یو امور، هغې ماشومان نسبت د نورو ماشومان څخه ډېر توپیر لري، که په علمي لحاظ یې وګورې او که په بدني لحاظ یو ماشوم وګورې. نو دې لپاره مناسبه تګلاره دا ده چې یو امور که چېرته پوه وي هغې لپاره ښه غذایي رژیم برابروي. غذایي رژیم هغه دی چې ماشوم ورته ضرورت دی، لکه مخکې موږ یادوري وکړه باید پروټین لرونکې غذا ورکړل شي، هغه غذاګانې باید ورکړل شي چې منرالونه پکې موجود وي، بل هغه غذاګانې باید ورکړل شي چې ویټامینونه لري. کله چې د ویټامینونو پروټینونو څخه غني غذا ورکړل شي ماشوم ته، نو واقعا به ماشوم سالم راځي، ثابت به رسي، زیرک به وي، هوښیار به وي، جسامت به برابر وي، دماغي کومه فیزیولوژیک اکټیویټیز چې دي دا به بالکل برابر وي. نو هغه ستونزه به په ماشوم کې نه رامنځته کېږي چې کومه کورنۍ عامه پوهاوی ولري یا پوهه ولري نسبت هغې ته چې نه پوهه وي، هغه میان دي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. یوه بله ډېره خورا مهمه پوښتنه ده،
څنګه کولی شو ماشوم له کوچنیوالي څخه د خوارځواکۍ بدمرګ ناروغۍ څخه وساتو؟ عموما دا ده چې کله موږ غواړو چې زموږ ماشوم د دې بدمرغه ناروغۍ څخه په امان کې شي، تر ټولو نه ښه خبره دا ده چې بریسټ فیډینګ وشي، یعنې مورنۍ شیدې باید ورکړو. اکثریت وخت دپاره زه دلته داسې ماشومان ګورم په خپل کتنځای کې چې زړې ښځې یا چمګون ښځې دا خبره ورته کوي چې ته خپل ماشوم ته شیدې مه ورکړه، ته هم کمزوری یې، که ماشوم ته هم غذایي رژیم ته برابر کې نو کیدای شي چې تا ته ستونزه جوړه شي، نور هم ضعیفه شي کمزور. خو نه، دا خبره ډېره غلطه ده. ماشوم چې څنګه پیدا شي باید مور یې خپلې سینې ته واچوي، تر 6 میاشتو پورې یې خپله د سینې شیدې ورکړي. تر څو یې ماشوم ته هم ډېرې زیاتې ګټې دي، په آینده کې د خوارځواکۍ څخه انشاءالله پوره په امان کې به وي. دویمه خبره به دا وي چې مور ته به یې هم ډېرې ګټې وي، د کینسرونو نه د مختلفو ناروغیو څخه به مور په امان کې وي. نو تر ټولو نه ښه طریقه یې دا ده چې تر 6 میاشتو پورې یې په کافي اندازه سره د مور شیدې ورکړل شي. نو انشاءالله پوره زما دا تجربه ده چې دا ماشومان په آینده کې چې ښه غذایي رژیم ورته ترتیب شي د دې بدمرغه ناروغۍ څخه بالکل په امان. ډېره مننه ډاکټر صاحب. متوازن غذا یا متوازن خوړه څه ته وایي او په ورځني خوراک کې باید څه موجود وي؟ متوازنه غذا خو عموما لکه مخکې ما څه یادوري وکړله چې داسې ماشومان چې وي چې کال نه یا 6 میاشتو نه عمر زیات وي، اکثریت داسې ماشومان دپاره موږ چارت جوړو یا جدول جوړو، PDF شکل سره هم ورکوو، بیا ځنه میان دپاره عامه پوهاوی هم کوو، لکه په هغې کې باید وریجې موجودې وي، هګۍ موجودې وي، شیدې موجودې وي، یعنې هغه یو صحي تعلیم هم ورکوو هغې ماشوم ته چې د خوارځواکۍ نښې پکې موجودې وي، چې هغې کې لاندې مواد کې وي، لکه مخکې مې یادوري چې وکړه چې پروټین لرونکې غذا وي. دویمه خبره دا ده لکه منرالونه پکې موجود وي، او بل ویټامین A یا ویټامینونه ټول پکې موجود. داسې غذې دپاره مونږ بیا د دې دپاره یو چارت یا جدول هفتوار جدول جوړوو چې په دې طریقه سره دا غذایي رژیم دته برابر کړي، دا به انشاءالله بالکل منظم وي، برابر به وي، ستونزه به دې خوارځواکۍ ورته نه پیدا کړي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. یو بله مهمه پوښتنه ده، کوم ویټامینونه یا منرالونه د بدن لپاره حیاتي دي چې د خوارځواکۍ مخنیوی کوي؟ عموما چې دي ټول منرالونه چې دي یا ویټامینونه چې دي یا پروټینونه چې دي د ماشوم دپاره پوره ضروري دي، حیاتي دي. ځکه یو مثال یې وایم، که چیرې په وجود کې ویټامین A نشتون وي نو ژوند نیمګړی ده، یا په وجود کې د ویټامین C نشتون وي یا کمزوروالی وي، نه یې پکې کم پکې وي، یا هغه غذایي رژیم کې چې استعمال شي نو دا هم حیاتي ضربه لري، ستونزه لري، بالاخره ماشوم ته د مرګ وخونکي ستونزې رامنځته کولی شي. خو هر ډول غذایي رژیم چې برابریږي باید متوازن برابر شي، د یوه صحیح تعلیماتو په ترکیب کې باید برابر شي او یو ماشوم ته ورکړل شي. خو که هر یو پروټین یا هر یو منرال یا هر یو ویټامینونه کم وو نو ماشوم لپاره ټول ضروري دي، باید منظم ډول ورکړل شي تر څو د وجود سالم وي، ښه وي او فیزیولوژیک کمپنکشن چې وي هغه منظم وي. ډېره مننه. تاسو د یو ډاکټر په صفت والدینو ته باید څه ډول عامه پوهاوی وکړئ چې دوی خپلو اولادونو ته یا هغه امیندوارو میندو یا خوارځواکه میندو ته صحي پلان برابر کړئ؟ عموما ما څومره اورېدونکي چې دي زموږ غږ اوري، زما یوازینۍ هغه میندې چې پریګننټ دي، په عامه اصطلاح لربخت ورته وایي، یا ماشوم په خېټه باندې وي، هغې دپاره باید ډېر ښه منظم غذایي رژیم برابر شي، لکه شیدې شوې، خجوره شوه، هغه شیان، لوبیا، دال، نخود، دا هغه شیونه دي او په دې کې ضروري چې دي ډېر فولیک اسیدونه، هغه خوراکونه چې فولیک اسیدونه ولري. که چېرته داسې یو غذایي رژیم ترکیب نه و نو بیا کولی شو چې فولیک اسید مونږ شی کړو، یو 10 ګرامه یا 15 میلي ګرامه فولیک اسید دوامداره واخلو، تر څو پورې چې ماشوم هم د خوارځواکۍ نه ستر شوی وي، مور ته هم ډېره ګټه رسېدلې وي، او بل په آینده کې ماشوم هم سالم پیدا شوی وي. او کله چې ماشوم پیدا شي هغې نه وروسته ماشوم دپاره د مور لومړنۍ شیدې ډېرې ضروري دي، چې موږ اکثریت دا اواز اورو اطرافو نه خلک راشي چې مور لومړنۍ شیدې نه ورکوو، چې عامه اصطلاح موږ ورګه ورته وایي دا چې کېږي ماشوم خراب. نه، تر ټول نه بهترینه امیونټي، بهترین واکسین، تر ټول نه بهترینه غذا لومړنۍ د مور شیدې دي.
بالکل. او هم تر 6 میاشتو پورې دا باید ونیول شي. ډېره مننه. د حکومت او نړیوالو مؤسسو رول د خوارځواکۍ پر وړاندې باید څه وي؟ د حکومت خو عموما چې دا موږ طبي مربوط نه کېږي دا پښتانه بالکل تاسو مربوط نه کېږي خو دوی ته باید تاسو څه پیغام ولرئ چې دوی باید دا ترسره کړي؟ د خپل صحي په چوکاټ کې چې ریاست صحت عامه ده او بل هغه ارګانونه چې د ماشومانو په ښه لویدنه کې هغه لري دلچسپي لري هغې ته مو یوازینی پیغام دا چې هغه میندې په افغانستان کې څارنه وکړي چې په لرو پرتې سیمو کې اکثریت یې پرتې وي چې غربت ډېر وي ځکه په کومه کورنۍ کې چې غربت ډېر وي د غذایي رژیم نشتوالی وي نو موږ میندې او ماشومان اکثریت د مړینې سره مخامخ وي نو د دې نه مو غوښتنه ده چې هغې لپاره یو صحي رژیم برابر کړي هغې حفظالصحې ته باید یو څه نه څه پام وشي او هغې لپاره فنډیبیلیټي ارینج کړي فنډیبیلیټي ارینج دا معنی هغې لپاره یو منظم فنډ وي چې د حاملې ښځې لپاره د یو منظم خوراکي ترکیب کې کمک وکړي او که خارجي ډونر د دې مؤسساتو که داخلي زموږ مسؤلین دي موږ یوازینی د نه غوښتنه ده چې زموږ میندو ماشومانو ته پوره توجه وکړي. ډېره مننه. د خوارځواکۍ له امله رامنځته کېدونکي نورې ناروغۍ هم شته کوي کومې دي؟ د خوارځواکۍ له وجې خو ډېرې ناروغۍ رامنځته کېږي یو مثال یې وایم کله چې یو ماشوم وده نشي کولی نو د ده دماغ په ځای درېږي کوم فیزیولوژیک فنکشن چې دا هغه به سمه نه کوي دماغي ستونزې به ماشوم لري او بل د ده بون چې دی هډوکي اوکسیفیکیشن نه کي غټېږي نه ځای په ځای به ولاړ وي د ده عضلات به ځای په ځای ولاړ وي نو ډېرې زیاتې ستونزې رامنځته کولی شي کله چې په یو ماشوم په خوارځواکۍ باندې اخته و بیخي زیاتې لکه یو ښه مثال یې دا وایم دا به د ماشومانو به امیونټي ډېره ضعیف وي او امیونټي دا معنا قوت مدافعت به ډېر کمزوره وي بالکل به کمزوره وي عادي زکام چې راځي هم دی به د هغې وجې خپل ژوند د لاسه ورکولی شي عیني خطر ورته موجود وي عادي ناست هم د دې رواج دی مقاومت نه شي خدای بالاخره به غورځوي او نو دا هغه شی دی چې دا ستونزې رامنځته کوي یعنې په هر سیستم کې جلا جلا ستونزه رامنځته کولی شي سبق به نه شي زده کوی سبق به نه شي یادوی پښتو کیدی به نه شي ګرځېدی به نه شي خبرې به سم نه شي کولی دا هغه ټولې ناروغۍ دي چې په سوی تغذیه یا مالنیوټریشن پورې تړلي ډېره مننه ډاکټر صاحب د خپرونې وروستی پوښتنه به وي د خوارځواکه ماشومانو درملنه او تغذیه باید څه ډول ترسره کړو؟ عموم کې موږ د خوارځواکۍ چې دا د یوه مسلکي ډاکټر کار ده چې باید په څه طریقه سره تداوي شي مریض دلته وکتلی شي دا کیټګوریز لري چې ګریډ 1 ده ګریډ 2 ده ګریډ 3 ده سیویر مالنیوټریشن ده خو عموما یو پیغام داسې لرم چې هغه ماشومانو دپاره چې کله پروټین لرونکې غذا ورکړلی شي په کور کې وریجې هګۍ شیدې کجوري دا شیان ورکړل شي دا به انشاءالله په فضل د الله په خوارځواکۍ نه اخته کېږي اوس مونږ ته ځنه داسې ماشومان راځي لکه یوه سیمې نه مونږ ته یو ناروغ راغلی و د ګربزه راکې نه عمر یې 3 کاله و وزن یې څونه و 7 کیلو و ماشوم په خوله خوراک نشي کولی کله چې مونږ وکتلو فزیکي نښې ټولې د چا پکې وي د خوارځواکي ماشوم پکې وي نو هغه مونږ هغې ته بیا انجیټیوب پاس کړو هغې له لارې مونږ مخصوصه خوراکات دلته جوړه کړه ځنه شیدې ځنه کیمیاوي مواد دا مونږ سره ګډوو صحي تعلیمات مور ته ورکوو په خپل ترتیب یو جدول ورته جوړوو بالاخره خوراکي مواد دې پوزې لارې ورکوو چې ماشوم وزن سټارټ کړي چې کله یې په خوله باندې خوراکات شروع کړه بیا بل چارت ورته جوړوو نو تداوي جلا جلا ده د هر ګریډ د هر یوې ناروغۍ سیویریټي پورې اړه لري یا په شدیدوالي پورې اړه لري خو په عمومي توصیه مې دا ده والدینو ته چې غواړئ چې خپل ماشومان مو ثابت راشي قوي منظم راشي ښه فیزیولوژیک فنکشن ولري او نو ډېرې ماشومانو ته تاسو شیدې ورکوئ هګۍ ورکوئ پروټین لرونکې غذا ورکوئ هغه چې ویټامینونه نه ډکه وي هغه غذاګانې ورکوئ نو انشاءالله ماشومان به د دې بدبانه ناروغۍ څخه انشاءالله په امان ډېره مننه ډاکټر صاحب چې موږ ته هم په خپرونه کې وخت راکړ ستاسو نه هم ډېره مننه چې زحمت مو وایستو زموږ ترخوا راغلی او مننه کوم ډېره مننه د ژمن راډیو تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو دا وه د دې ورځې د درملنې خپرونه چې ما محبوب الله محبت تاسو ته وړاندې کړه تر یوې بلې داسې خپرونې چې زه به بیا هم ستاسو په درنه حضور کې حاضرېږم هر چیرې چې یاست خوښ او بریمن اوسئ